السلام علیکم ګران کتونکو ستړي مسئ راځو د خیر سره نن په ایکسل کې یو درې مهم کمانډ زه درښه یم ګوره دا به زه ډیلیټ کړم کلیر آل فارمیټینګ به پر ووهم د دې سره ګوره ما لیکلي دي 60 kg اور دغه رقم 50 20 اور 70 80 90 اور 100 kg دلته زه غواړم چې فارموله سره جمع کړم په L is equal to سره اټو فارموله به راسو دلته به پر اپلای کو د سم فارموله به پر اپلای کو انټر به کو چې انټر مې کله ګورم موږ تاسو ته د سم فارموله دلته کار نه کوي جواب یې نه راوړي جواب یې څه راوړي 0 سره جمع کوي نه نو را به سو دلته به ولیکو 50 اور دا رقم 60 70 और 80 90 40 100 دا مې ولیکل اوس راځم چې پر دې باندې یو اتوماتیک ودې څنګ ته کیجي ولیکم نو څنګه کولی سم هم ته به راسم په هم کې به راسو ګوره دا نمبرینګ ته دا کونه باندې دا نوشان باندې پر دې باندې به کلیک وکړې را بسې کسټم ته به راسې بیا به پر دې زیرو باندې کلیک وکړې پر زیرو چې کلیک وکړې دلته به کلیک وکړو انوایټډ کاما به ولیکو KG بیا به انوایټډ کاما ولیکو اور انټر اوکې به وکړو چې اوکې مې کوي څنګه ګوره زموږ ستاسو د نمبرینګ سره KG ډایرکټ نوشته سو او چې زه دلته کوم وخت په L is equal to سره فارموله پر اپلای کوم انټر یې کوم ما ته به جواب راوړي ګوره 490 دلته ما ته ریزلټ دا دې شو کړي لیکن په دې ځای کې بیا ریزلټ نه کوي راته شو او دغه رقم راځو ګوره دا یو خط لیکلی مې دي زه غواړم چې دلته پر د سیل په سینټر کې کړم نو څنګه کولی شم چې یو په اسانه توګه سره زه دغه کوم خط چې ما لیکلی دي دا پر سینټر باندې راولم نو را به سو اول به د دې خطه سلیکشن واخلم سلیکشن مې واخیستی اول به سلیکټ کو چې سلیکټ مې کوي بیا به راسو هم ته په هم کې به راسو دغه نمبرینګ ته به راسو الاینمنټ ته به راسو ګوره الاینمنټ ته چې راغلو هوریزنټل ته هوریزنټل کې به بیا سینټرل اکراس د سلیکشن باندې به کلیک وکړو چې څنګه مې کلیک وکړي اوکې مې کوي چې اوکې مې پر ووایي ګوره زموږ ستاسو کومه ډیټا چې ده بالکل د کالمز د سیلز پر سینټر باندې اپلای شوله ګوره دغه رقم راځو بعضې وخت موږ تاسو نمبر لیکو موبایل نمبر دی زه لیکم ګوره 0314-71-12345 چې بعضې وخت یا ساده نمبر لیکم 0345678910 چې ولیکم ګوره هغه زیرو ورکه سي زیرو نه راوړي زموږ تاسو د نمبر ومخته هغه زیرو نه راوړي 03142 ګوره زیرو نه راوړي څنګه زه کولی شم چې دغه زیرو مخته راولم نو را به سونم به د دې کمانډ در وښیم دغه شپ د انوایټډ کاما بټنه به پریس کړي بغیر شفټه ګوره به شفټ بټنه به نه نیسئ صرف هغه انوایټډ کاما بټنه چې مې وواله اوس به دلته ولیکئ 03123456 چې څنګه مې انټر کړئ ګوره زموږ ستاسو زیرو به د نمبرینګ مخته راسي نو دا ګرانو کتونکو نن د یو درو مهمو کمانډو په باره کې بیان نو خدای دې وکړي چې تاسو د خوښ وړ ګرځېدلی وي که چیرې تاسو نوي یاست پر چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او کمنټ لازمي